اغورز یو کس دے پنجاب صحافی دے اغوی دے خیبر پختونخوا خوش قسمتی داوا چ دے اللہ باچا خان ور کڑے ہو او دے پنجاب بد قسمتی داوا چال تا باچا خان پیدا نشو ال تا خادم حسین رضوی صاحب مبارک ہوندے ہستی پیدا شوا اغه خپل شان ویلی اومادہ سی وے اغه نوم ډیر په پیدا به باندې اگست ہو ال تا اغه چ کم دے س پیدا شو اغه پیدا شو نو دا پنجاب بد قسمتی وا میں دا پختونخوا خوش قسمتی م داوا دام دا عاشقانو سر زمین دے دام دا حاجی محمد امین رحمت اللہ تعالی علیہ سر زمین دے دا حضرت سیدنا سلطان الاولیاء والاتقیاء دا حضور علیہ السلام دا گلستان گل حضرت سیدنا علی غواس پیر مزید پیر بابا رحمت اللہ تعالی علیہ سر زمین دے دا آغ سیدو دا لوی غوث چکم دے سر زمین دے دا حضرت شیخ جنید پشاوری سر زمین دے دا حافظ محمد صاحب عمر زوی سر زمین دے دا حاجی محمد امین رحمت اللہ علیہ سر زمین دے خوش قسمتی دادا چی دا مجاہد اعظم حضرت فضل واحد بابا جی دا تورنگزو سر زمین دے واللہ العظیم انگریز چی دا دے ملک نبتے دے انگریز دا آدم تشدد فلسفے نہ دے اخکلے انگریز احتجاج نہ دے اخکلے انگریز ریفرنڈم نہ دے اخکلے انگریز چی اخکلے دے نو انگریز پخپل باندے دا دے اقرار کرے دے چی مونگا دا دے وطن نہ چی اخکلیو نو مونگ دا حضرت فضل واحد بابا جی تورنگزو دا حاجی محمد امین سے تلوار اخکلیو مذاکراتو باندے کفر سمے دے نو دا 75 سال نہ بہو سپورے کشمیر مقبوضہ نو ہر کال مونگا اورو کنا ہم کشمیریوں کے ساتھ کڑے ہیں اورو کنا اورو لسن و زنزیرم جوڑ شی احتجاج مشی او ہر کال دامو آئیو مونگ ور سرو لاریو مالا جواب راکے کشمیر ازاد شو کشمیر پا دے باندے ناز آدی گی تسنگ دا کشمیریانو سر ولارے کشمیریانو سر ولار کو حاجی محمد امین رحمت اللہ تعالیٰ لے ہو چی صرف 465 مجاہدین ازان سر کرو تر دا سری نگر پورے ٹھول کشمیر فتح کرو دا دے انگریز خلاف کاغی دا ویلے وے چیزا مونگ ہم احتجاجو کو یا مونگ ہم مذاکراتو کو انگریز وطپ آگے باندے انگریز خدا غا جہادو نو اخکلے دے چی دا تاریخ دا سپیشل برانچ او دا ارکائز دا بندلو نمونگ رو اخکلے دے چی پا یوا او رز باندے دا 37 پا مارکا کے پا یوا او رز باندے بدا غی ناکی پا غر باندے او سوا انگریزان بابا جی سے مبارک پا یوا او رز باندے مردار کری دی دا انگریز دا سے ندے وطے او چکل نراروانو ما دے او مشر نوری دلی دی وی چکل بابا جی سے دا ناکی دا غر نراروانو او سوا انگریزان مردارو تم را مال غنیمت پاتے وچی چار اوڑے نشو وی چکل آغا مبارک را روانو ورشرہ دا فضل واحد بابا جی صاحب دا تورنگزو دا مجاہد اعظم مشر باچا گل سے مبارکو دوان جرنیلان پا سنو باندے ناستو بابا جی مبارکو آو باچا گل سے او دی لاندے را روانو روئے لخکر ور پسے شاعت را روانو پا کچرو باندے چکم دے مال غنیمت را بارشویو بابا جی صاحب مبارک ہوئی پا اکر ٹیم کے چکم دے دغاو معمرو او بیمارو دا مبارکی پا کٹ کے راوڑیو چیزے دا خپلو غازیانو نظاراو کما داغی ننداراو کما وی دا داغی ناقی پا لمن کے ورد بابا جی مبارک چکم دے انتظار کاؤ وی چوے قتل دا خپلو عاشقانو دا خپلو موریدانو غلامانو دا فاتحانہ اندازی ہو لیدو وی چو بابا جی مبارک مشر بابا جی سے ہو لیدو وی بابا جی مبارک چکم دے دا غزین گویا شو او دا شعر شورو گلل چی کل پا مال سر یری گی چی مان لری سوک کل میدان کی رستو کی گی چی مان لری سوک دشمن دا دین لر ورزی لک از مرے پا میدان تیغو تفنگ نا نستنی گی چی مان لری سوک شم دا دین دا محمد رسول اللہ بلدا لکا پتنگ پرے ستی کی گی چی مان لری سوک او دا دا غیرت وینا سود نکڑی بی غیرتو لرا پا دی وینا حق پوہی گی چی مان لری سوک سودا دا مالو دا سر نند پا میدان دا سیالے دیر پا سودا دا سر خوخی گی چی مان لری سوک او محمد امین پا ننگ دا دین کا فن پا سر تڑلے ور سر حق روانی گی چی مان لری سوک شو او مشر بابا جی صاحب دا حالتو لی دا یا غا الفاظ چکم دا مشر دا خلیو یا غا داو چی حضرت مجاہد اعظم فضل واحد بابا جی صاحب مبارک منگ نکا مبارک تا پاک وقت کی ہوئے دمرا خوشحال شو دمرا خوشحال شو بدی الفاظ ور تا گویا شو ور تا ویچ بچے بدی الفاظ باندے چی بچے چی مالا حضرت سیدنا و مرشدنا نجم الاسلام حضرت سیدنا نجم الدین صاحب مبارک دہڑے شریف سمرا کڑیو چی بچے اگا ٹول میں ننستا جو لیتا دروا چول اگا ٹول میں ننستا جو لیتا دروا چول بابا جی صاحب مبارکم کبھی لے ویچنا
مونږ د لاسونو یو زنجیر جوړ کو چې مونږ د کشمیریانو سره یو یا به مونږ چې کم دی د 12 نه 12:30 پورې پنور باندې ودریږو چې مونږ انګریزان د وطن نه وباسو احتجاج کوو یا به مونږ داسې وکړو چې مونږ به چې کم دی سجل وکړو مونږ بک ہڑتال وکړو چې انګریزان دې د وطن نه وځي پیمان جواب راکړي په دې باندې انګریز بتلی دی انګریز چې اوښکلی دی د دې وطن نه او دا نن ته مزې کې او دا په غټو غټو حدو باندې او دا لوی لوی ګلونه دي 200 چې کم دی په وجود باندې سجاو دي دا موایا چې دا د پنجاب بد قسمتې دی او دا د خیبر پختونخوا خوش قسمتی ده زه هغه پسې خبره نه کوم خو دومره وایم چې الحمدلله دې اسلافو دا وطن آزاد کړ یعنی یقین وکړې که دی دا جهاد نه وی کړې دی دا جدوجہد نه وی کړې دی دا قربانې نه وی کړې نه به ته نن په عزت باندې دې مایک ته ولاړ وې نه به ته نن صحافی وې نه به ته نن دا دومره مزې کولې نه به دومره ګلونه چاته لګېدلې وې چرته به په یو چوک کې ولاړ وې او یو چې ګاډی به دې چلولا او چرته به چې کم دی د دې ګلونو په ځای باندې د انګریزانو سپي لمبول دا نن چې دومره عزت الله درکړې دی او وطن آزاد شوی دی دا د هغې مجاهدینو قربانۍ دي چې د هغې په صورت کې مونږ ته ملاو دی.